د شاتو ډنډ دی دې کې هر قسم حشرې نښلي د شاتو ډنډ دی دې کې هر قسم حشرې نښلي چانه کې پاتې شي سرونه چانه پښې نښلي کارغان هوا باندې راځي ماران په ځمکه باندې کارغان هوا باندې راځي ماران په ځمکه باندې له یو نه پرغوس چې له بل نه بیا کلمې نښلي او بیا څوک منصور د ان الحق په نارو دار ته بیایي بیا څوک منصور د ان الحق پر نارو دار ته بیایي داریانه چوک د شور بیا نندارې نښلي او بیا لیونی شولې احساسه سپینې سپینې وایې ستا په سینه کې به هم تورې یا نیزې نښلي تر څو چې د یو بل له پښو نه باسي خار همداسې به ولاړ وي پښتانه په سر د دار او د ویش په میدانونو کې په نه سړي حساب وي د ویش په میدانونو کې په نه سړي حساب وي خو جنګ ته آمده کړي د پښتون لښکر تیار دنیا زی د مریخ لمن ته هلته زندګي کړي پښتون په ډیرانو ګرځي خزلو باندې بار او ګلاب او چنارونه یې هم دو چینجو خراب کړل دا خلک لا حاصل اخلي له بنګ او له کوکنار جانان اورېدلې مې د خپله ورغورځېږي چې ځان ترې بچوي بل ته کوهي کني په لار سردار یې د هورو هم ستی هم تهمتي کړې سردار یې د هورو هم ستی هم تهمتي کړې غلامې خو الله که کړي خپل ځان درته سینګار او ته صرف دومره ووایه چې ستا یمه جانانه بې ننګو کې مې شمار کړه که مې سر نه کړو درزار مننه ته صرف دومره ووایه جانانه ته صرف دومره ووایه چې ستا یمه جانانه بې ننګو کې مې شمار کړه که مې سر نه کړو درزار او خالي لاسونه راشي ډک جیبونه ترېنه یوسي احساسوه مې نه موند د دې خاورو ته غمخوار نړۍ مننه د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ